نه چې تر دغه صورت د مخنوي صورتو څخه یو صورت ووایي. که یو څوک په قصد سره دا کار کوي لمونځ یې مکروه دی، او که سهوان پیښه سوه پروا نه لري. پنځمه مسئله، که یو چا په لمانځه کې یو صورت شروع کړي او بې له عذره څخه یې هغه صورت پرېښاوه په بل صورت یې شروع وکړه، دا کار مکروه دی. شپږمه مسئله، که د یو چا قطعا قرآن مجید نه وزده، مثلا نوی مسلمان سو، هغه به د لمانځه په ټولو حالاتو کې سبحان الله وایي، فرض یې په ادا کېږي. خو د لمانځه او قرآن مجید د زده کولو دپاره به ډېر زحمت باسي. که کوشش ونه کوي او زحمت یې ونه ایستي ډېر ګناهکاره دی. اومه مسئله، که یو چا د حروفو پر صحیح ادا کولو قدرت درلودي، یعنی په تلفظ کې د سن او صاد، سا او سن، زال او زا، زا او ضا، او داسې نورو حروفو فرق او امتیاز کولای سوای، او پرېښاوه لمونځ یې فاسد دی، او که د دغه حروفو په مابین کې فرق د نه قدرت په خاطر پرېښاوه لمونځ یې صحیح دی، لکه د عامو خلقو چې دا حال دی. نو ځکه د عامو خلقو لمونځ چې د دغو حروفو پر فرق او امتیاز کولو قدرت نه لري صحیح دی، مګر هو د کوشش او زحمت د پرېښولو په خاطر ګناهکار. باید د قرآن مجید د صحیح زده کولو دپاره په آخره درجه کې کوشش وسي. محترمو ورونو، اوس به د وتر لمانځه د ادا کولو طریقه او احکام درته بیان کړم. وتر درې رکعات لمونځ دی چې د ماخوستن تر لمانځه وروسته ادا کېږي، او د ماخوستن تر لمانځه د مخه یې ادا کول نه دي روا. کم وخت چې یو څوک د وترو د ادا کولو اراده وکړي، د لمانځه د شروع تکبیر دی ووایي، او لاسونه دې تر غوږو پورې لوړ کړي، بیا دې سبحانک اللهم اعوذ بالله بسم الله الحمد لله او سورت ووایي، بیا دې رکوع او دوه سجدې وکړي، بیا دې دوهم رکعات ته ولاړ شي، دوهم رکعات د نور لمنځو د دوهم رکعات پر ډول ادا کړي، او بیا دې کښېني، التحیات دې ووایي. د التحیات تر ویلو وروسته دې د تکبیر په ویلو سره درېیم رکعات ته ولاړ شي، بسم الله الحمد لله او سورت دې ووایي. کم وخت چې د قراءت څخه فارغه سو، د الله اکبر په ویلو سره دې لاسونه تر غوږو پورې پورته کړي، او بیرته دې تر نامه لاندې ونیسي، او دعای قنوت دې ووایي، چې هغه داسې ویل کېږي: اللهم انا نستعینك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. كم وقت د دعاء قنوت د ويلو ثخه فارغسو، د الله أكبر په ويلو سره به ركوع تولارسي، د ركوع او د دوو سجدو تر ادا کولو وروسته به کښېني، التحیات درود او دعا به ووایي، بیا به راسته او چپه طرف ته سلام وګرځوي. داسو درې رکعاته وتر لمونځ. اوله مسئله، د وتر لمانځه ادا کول واجب دي، او د واجباتو درجه و فرضو ته نږدې ده. د واجباتو پرېښول ګناه ده، او که فرزن د چا څخه وتر پاتې سي، په هغه اوله موقع او فرصه کې باید قضا راوړي. دوهمه مسئله، د وترو په درو سرو رکعتو کې الحمدلله او سورت باید وویل سي، او په درېیم رکعت کې تر سورت ویلو وروسته دعای قنوت ویل کېږي. که د یو چا دعای قنوت ویل هېر سوه او رکوع ته ولاړي، په رکوع کې ورپه یاد سوه چې دعای قنوت مې ونه وایه، د دعای قنوت د ویلو دپاره دي بیرته نه راپورته کېږي، بلکې د لمانځه په آخر کې دي سجده سهو وکړي. درېیمه مسئله، که یو چا په سهو او هیره سره په اول یا دوهم رکعت کې دعای قنوت ووایه، دغه ویل یې اعتبار نه لري، باید په درېیم رکعت کې دعای قنوت ووایي، او د لمانځه په آخر کې سجده سهو هم وکړي. څلورمه مسئله، د یو چا دعای قنوت نه وزده
هغدي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واي المنذ سحيدي مگر دا حتمی او ضروری ده چې د دعای قنوت د زده کولو لپاره سعی او کوشش وکړي او زده کړي. پنځمه مسأله، د روژې په میاشت کې د تراویح تر لمانځه وروسته ویتر په جماعت سره کیږي او په درو سرو رکعتو کې امام قراءت په لوړ اواز سره وایي، خو دعای قنوت کرار ویل کیږي، امام او مقتدی به دواړه کرار وایي. شپږمه مسأله، د ویتر لمانځه په اول رکعت کې تر الحمد لله ورست د سورة الاعلى ويل، او په دوهم رکعات کې تر الحمد لله ورست د سورة الكافرون ويل، او په دریم رکعات کې تر الحمد لله ورست د سورة الاخلاص ويل سنت، یعنی په دروس الرکعتو کې د هر سورة ويل جائز او صحیح دی، خود د دوغو سورة ويل طریقې مسنونه ده. د سنت او نفلی المنزو طریقه او احکام، پشتنه په یوه شواروز کې څو رکعات المنز تر فرض د مخه او رسته سنت دی؟ جواب، دولس رکعات المنز په تاکیدي ډول سره سنت دی چې سنن مؤکده ورته ویل کیږي، ځکه چې د ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، کچا پر دولس رکعتو سنتو همیشه توب وکی، الله عز وجل به غلره په جنت کې کور ورجوړ کی چې هغه دولس رکعت په داسې ډول سره دي، څلور رکعت د ماپشن تر فرضو د مخ، او دوه رکعت پس له فرض، دوه رکعت پس له ماشام تر فرض، دوه رکعت پس له ماخستن تر لمانځه، او دوه رکعت د مخه د سهار تر فرض. رواه الترمذی والنسائی. اوله مسأله، د سهار تر فرض د مخه دوه رکعت المنذ سنت دی، چې په مطهره احادیثو کې د دغه دوه رکعتو په باره کې ډیر تاکید سوی دی چې نږدې د واجبو و درجې ته دي، نو ځکه باید هیڅ وخت پرې نه ښوول سي، مګر هغه وخت چې د سهار د لمانځه وخت فقط دونه پاتې وي چې یوازې فرض پکښې ادا کېدلای سي، او یا دا چې څوک و مسجد ته ورسي هلته خلق پر جماعت ولاړ وي، په دغه دوه صورتو کې کېدلای سي چې دغه سنت پرېږدي. دوهمه مسأله، د ماپشین تر فرضي لمانځه د مخه څلور رکعات المنذ سنت دی، او دغه رنګه د ماپشین تر فرض وروسته دوه رکعات المنذ سنت دی، د دغو شپږو رکعتو سنتو بېل عذره او په دوامداره شکل سره پرېښوول ګناه ده. دریمه مسأله، د مازیګر تر فرض د مخه څلور رکعات المنذ سنت غیر مؤکده دی، چې د دغه لمانځه ادا کول ثواب لري او پرېښوول یې ګناه نه لري. څلورمه مسأله، د ماښام تر فرضي لمانځه وروسته دوه رکعات المنذ سنت مؤکده دی، چې د دغه دوو رکعتو بېل عذره او په پرله پسې ډول سره پرېښوول ګناه ده. پنځمه مسأله، د ماخستن په وخت کې مستحب او شکار دادی چې تر فرض د مخه څلور رکعات سنت لمونځ ادا کړسي، چې دغه څلور رکعات سنت غیر مؤکده دي، او بیا څلور رکعات فرض لمونځ ادا کړسي، پس له فرض دوه رکعات سنت مؤکده ادا کړسي، او بیا درې رکعات ویتر لمونځ ادا کړسي. شپږمه مسأله، د روژې په مبارکه میاشت کې صلاة التراویح سنت مؤکده لمونځ دی، چې د نر او ښځې لپاره د هغه ادا کول ډیر ثواب لري، او بې له عذره د تراویح د لمانځه پرېښوول ګناه ده. د تراویح لمونځ شل رکعاته دی، چې دوه دوه رکعاته په یوه سلام سره ادا کیږي، او پس له هرو څلورو رکعتو یو اندازه استراحت کیږي، او د دغه استراحت په وخت کې به یو تسبیح یا ذکر وای. ورونو، اوس خو نو دا در معلومه سوه، هغه سنت المنزونه چې د هغو د ادا کولو په باره کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه ډیر سپارښت سوی دی، و هغو ته سنت مؤکده ویل کیږي، چې د هغو عدد په یوه شبه روز کې په هغه ذکر سوي ترتیب سره دولس رکعاته وو، او د روژې په میاشت کې د تراویح لمونځ وو، او ځینې علما کرام د شپې لمونځ هم
يعني تهجد د سنت مؤكده قبول وما مساله د اسلام د روشانه او پاک شریعت د طرف څخه دغه بیان سویل بنزونه مقرر کړ سوی او اضافه پر دغه نور